إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وآله وسلم. أما بعد، محترم ورونو، مجد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم د هجرت قصه بیانول او دا مو وویل کم وخت چې د قریشو دا یقین سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دوی د خبيث نقشې په شپه د دوی د لاس څخه ووتی، تر ټولو د مخه یې د حضرت علی رضی الله تعالی عنه په وهلو شروع وکړه او کعبه شریف ته راوستي. د یو څه وخت دپاره یې په دې سبب بندي کړي چې ګوندې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم معلومات ځنې حاصل کړي. کم وخت چې د علی رضی الله تعالی عنه څخه ناامیده سوه، نو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه وکور ته ورغله، دروازه ور وټکول. د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه لور اسماء رضی الله تعالی عنها ورته راووته. ابو جهل ورته وویل پلار دې چیرې دی؟ هغه ویل نیم خبره چې چیرې دی. ابو جهل خبيث پوسو چې هغه هم د محمد صلی الله علیه و آله وسلم سره تللی دی. نو یو سخته چپلاخ ور سره کړه چې اسماء رضی الله تعالی عنها د چپلاخ د زوره پرمځکه ولویده او د غوږ والی ځنې ولویده. خو ابو جهل په خپل ځان کې وشرمېدی چې ښځه وهي. د دې ځای څخه بیرته ناامیده ولاړی. بیا ابو قحافه د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه پلار چې په سترګو هم ړوند و و اسماء رضی الله تعالی عنها ته راغلی. ابو قحافه پوښتنه ځینې وکړه چې پلار دې چیرې دی؟ اسماء رضی الله تعالی عنها وویل نیم خبره. څرنګه چې ټول قریش پوهېده چې دوی په هجرت تللي دي، نو ابو قحافه وویل تاسو ته د خرڅ او مصرف د پاره یو شی در پرې ایښی دی؟ اسماء رضی الله تعالی عنها د دې د پاره چې خپل نیکه ته اطمینان ورکړي ولاړه سوه او په هغه کڅوړه کې ډبرې راوړې چې ابو بکر رضی الله تعالی عنه پیسې پکې ایښولې و ابو قحافه ته ونیولې ویل دغه را پرې ایښي دي. سبحان الله، تاسو د ښځې بلکې د یوې انجلۍ و هوښیارۍ او فکر ته وګورئ. ابو قحافه رضی الله تعالی عنه چې په سترګو ړوند و او شی یې نه لیدی، پر کڅوړه یې لاس تیر کړي. د ده په خیال زر ورغله، ځکه د هغه وخت پیسې زر وې. ویل کېدا در پرې ایښي وي دا خو ډېر شی دی. حال دا چې ابو بکر رضی الله تعالی عنه په کور کې څه نه و پرې ایښي. خپل مال او دارایي چې 5-6 زره درهم وه، هغه یې ټول د دې دپاره ورسره اخیستې وه چې په لار کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ضرورت نسی پیدا. ابو بکر رضی الله تعالی عنه ته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر خپل اولاد د مخه او ورنږدې و. ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه هغه څوک دی چې بیا په وروسته کې په مدینه منوره کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مجاهدینو د کومک لپاره د صحابه کرامو څخه د چندې یا کومک پر قسم مال غوښتي. هر چا یو څه راوړه، خو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه خپل ټول دارایی، خپل ټول مال، هر څه چې درلوده ټول یې راوړه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته کېښود. څرنګه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د ژوند او دارایی ور معلوم و، پوسو چې د خپل ټول مال راوړی دی. نو یې پوښتنه ځینې وکړه چې د خپل اهل او کورنۍ د پاره دی یو څه پرېښول. ابو بکر رضی الله تعالی عنه وویل هغه ته الله او رسول الله پرېښول. خیر، د قریشو چې دا یقین سو چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر رضی الله تعالی عنه په هجرت تللی دي، جنون او لیونتوب ورته پیښ سو.
فوراً یې یوه اضطراري جلسه یا مجلس جوړ کړي. په هغه کې دا فیصله وکړه چې ټول هغه کارونه به عملي کوو چې په هغو کې دا امکان وي چې دغه 2 نفره ونیسو. ټول هغه لارې چې د مکې مکرمې څخه د باندې وتلې تر مسلح مراقبت لاندې ونیولې. نورې ډلې جوړې کړې چې تر مکې مکرمې د باندې ووځي او شاوخوا پسې وګرځي. د قریشو مشرانو دا اعلان هم وکړي که چا محمد صلی الله علیه و آله وسلم مړ یا ژوندی راوستی و هغه ته 100 انعام او جایزه ورکو. 100 انعام په هغه وخت کې لوی سرمایه و. نو ټول خلقو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په پلټنه او پیدا کولو شروع وکړه. پیاده او سپاره خلق پسې ګرځي او هر یو ډیر زیات کوشش کوي چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم پیدا کړي. په غرو او شیلو کې ګرځي خو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د هغه د ملګری هیڅ اثر نشته. د مکې مکرمې ځینو خلقو د غار ثور پر طرف پلټنه شروع کړه او هلته پسې ګرځي. هر ځای چې وکتل دوی نه کړ پیدا. یو نفر وویل دلته یو غار هم شته او کفار د غار و طرف ته ورهیسوه مګر د غار پر شاوخوا هیڅ داسې علامې نشته چې دلته د څوک راغلی وي. خو بیا هم تر غاره پورې راغله او د غار په خوله کې ودرېدل. اوس دلته روایتونه مختلف دي. څوک وایي چې الله جل جلاله د غنو په واسطه د غنو زالګي د غار پر خوله واچولې او ځینې روایتونه وایي چې د غار په خوله کې کوتره و چې هګۍ یې اچولې وې او پر خپلو هګیو پرته وه چې دا دواړه پر دې دلالت کوي چې نه دلته څوک شته او نه څوک راغلي دي. خدا روایتونه ضعیفه دي. صحیح روایت هغه دی چې په صحیح البخاري کې امام بخاري روایتوي. سبحان الله. دغه کفار د غار وخلې ته راغله او د غار په خوله کې ولاړ دي. غار هم لوی او اوږد غار نه دی. که یو د دغه کفارو څخه د ننه و غار ته صحیح کتلی وای دوی به لیدلی وای. که څه هم د غنو ظالم موجود وای بیا یې هم دوی لیدلای سوای. خو هغه واقعي شی چې پېښ دی هغه دا چې دوی د غار تر خولې پورې راغلي دي. په محمد صلی الله علیه و آله وسلم پسې ګرځي. 100 جائزه او انعام غواړي. اوس د غار په خوله کې ولاړ دي او خبرې کوي. مګر یو هم ځان ته دا تکلیف نور کوي چې یو ور دننه غار ته وردنوځي. په بخاری شریف کې حدیث دی چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وایي زه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره په غار کې وم چې سر مې راپورته کوي د کفارو پښې مې ولیدې. ما ویل یا رسول الله که یو دغه قوم څخه کښته وکتل موږ ویني یعنی موږ ته دونه ډېر نږدې ولاړ و که یو د دوی وغار ته سر راکښته کړی وای موږ یې لیدلای سوای. مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په هغه اعتماد او باور چې پر خپل رب یې درلودي دا راته وویل یا ابا بکر څه ګمان دې پر هغه دوه چې درېیم یې الله دی. دا پر الله جل جلاله د اعتماد او توکل هغه لوړ مقام دی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم درلودي. او دا هم د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فضیلت دی چې الله جل جلاله په قران مجید کې ذکر کړی دی. د هیڅ په وسنه د پوره چې د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د فضیلت څخه انکار وکړي ځکه په قران مجید کې د رضی الله تعالی عنہ فضیلت ذکر شوی دی. الله عز وجل د سوره التوبه په 30 نمبر آیات کې فرمایي اذ هما فی الغار اذ يقول لصاحبه لا تحزن ان الله معنا. یعنی کوم وخت چې دوی دواړه په غار کې و کوم وخت چې محمد صلی الله علیه و آله وسلم وخپل ملګری او صاحب توای ته مخه پکېږه بهشکه چې الله زموږ سره دی. او دا هم د امت په اجماع سره ثابت ده چې په دغه سفر کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ. دا د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ د فضیلت ثبوت او اثبات دی چې الله جل جلاله دی د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صاحب او ملګری وبلی. او الله جل جلاله وفرمایل چې زه د دوی سره یم. اوس نو کفار د غار تر خولې پورې ورغله او هلته ولاړ دي خبرې کوي. خو دوی یې ونه لیده او بیرته را وګرځېدل چې دا الهي معجزه ده چې په دغه ځای کې ښکاره کیږي.
ځکه کفار د غار تر خولې پورې ورغله او په هغه خلکو پسې ګرځي چې په دغه غار کې دي، خو په غار کې ونه کتل. الله جل جلاله منع کړه د دوی زړونه د دغه څخه راوګرځول چې په دغه غار کې چې دوی په خولې کې ولاړ دي پسې وګوري. دا د قادر الله قدرت دی. پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسې کفار 3 ورځې پرله پسې وګرځیدل. هر ځای طلب او پلټنه وکړه خو هیڅ شی لاسته نه ورغله، نه معلومات نه علامه نه دوی. قریش نو پرېږده چې په خپل طلب او پلټنه کې سرګردانه دي. په دغه ورځو کې چې دوی هلته په غار کې دي د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زوی عبد الله د ورځې په مکه مکرمه کې ګرځي، د قریش معلومات ټولوي او د شپې پټ غار ثور ته ورځي او هغه د قریش حالات ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته بیانوي چې نن داسې او داسې پیښه و. د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لور اسماء به هم په شپه کې د سبا ورځې د پاره خواړه ورته راوړه. سبحان الله، دغه لوړ غر، دغه لري او ډبرینه لار چې نن ورځ یو قوي ځوان د ورځې په روښنايي کې بېله تکلیف او ستړیا نشي ورختلای. خو اسماء رضی الله تعالی عنها ښځه ده او د شپې په تاریکه کې د کفارو څخه په پټه دغه لوړ غره ته خیږي او دوی ته خواړه ورسوي. دا کم همت او مړانه ده. خوندو مسلمان ښځې دغسې وي د الله او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په لار کې هیڅ تکلیف نه بولي. دا د اسماء رضی الله تعالی عنها کومک دی چې د هجرت په وخت کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره کاوه. او عامر ابن فهیره هغه د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ مولا، هغه به بیا پر دغه لار پسونه بیول او راوستل چې د عبد الله او اسماء پلونه او د پښو علامې ورکسي. څوک په دې نسی پوه چې پر دغه لار څوک تللی او راغلی دي او دغه پښو څخه به رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته شیدې هم ورکولې. حضرت ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ پوره ترتیبات نیولې و. د خورو راوړلو موظف، د اخبار رسولو موظف، د آثار او علامو ورکولو او خرابولو موظف، ټول وظیفه ویشل سوي وي. که څه هم د دې هجرت لپاره سامان او وسایل ساده او بسيط و، خو بیا هم د هغه وخت او زمانه د حال سره برابر او مطابق و. ټول کارونه په یو صحیح نقشه سره جوړ شوي و. اوس نو په غار کې 3 ورځې پوره او تیر شوې. د قریشو دا امید قطع سو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی په داخل یا په اطرافو کې د مکه مکرمه پیدا کی. نو یې خپل طلب او پلټنه پرېښول. ځکه 3 ورځې پرله پسې بل نتیجه پوره سرګردانه سو. ورونو هلته په مکه مکرمه کې یو سړی وو چې عبد الله ابن اریقط نومېدی. دغه سړی په لارو کې ډېر ماهر وو، یعنی لري او نږدې پټي او ښکارا لاري ټول ور معلومي وي. که څه هم دغه سړی د مشرک قریشو پر دین وو، خو امین وو. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د مخه تر هجرت دغه عبد الله ابن اریقط د مال او پیسو په مقابل کې نوکر کړ چې تبه د هجرت په وخت کې زموږ سره دی او پر داسې لارو بمو مدینه منورې ته بیاي چې چاته نوی ور معلومي. هغه هم دا قبول کړه. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ هغه د هجرت لپاره 2 ساتل سوي اوشان ودته ور تسلیم کړي و. اول زموږ تر هجرت 3 ورځې وروسته به دغه اوشان وغار ثور تراولې. نو کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په غار کې 3 شپې تیر کړې او د دوشنبه شپه شو چې دانو د هجرت د اول کال د ربيع الاول اول شپه ده او د عیسوي 622 کال د سپتمبر د میاشتې 14 تاریخ دی. عبد الله ابن اریقط د شپې هغه 2 اوشان راوسته. دلته نو ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله دغه 2 اوشانو څخه یو واخله او هغه شو شی ود صلی الله علیه و آله وسلم ته رانږدې کړ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل یا ابا بکر اخلم یې مگر په قیمت سره
په دغه وخت کې د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ لور اسماء رضی الله عنها هم راغله چې د دوی د سفر د پاره یې خواړه ورسره راخیستي و او دا یې هیر شوی و چې د دوی د خوړو د تړلو د پاره یو ټوکر یا یو تناو ورسره راوخل. اوس چې دا غواړي چې دغه خواړه د دوی په اوښ پورې وتړي ټوکر یا رسۍ نشته، نو یې خپل نطاق دوه ځایه کوي، په یوه حصه یې هغه د دوی خواړه وتړل او بله حصه یې پر خپله ملا وتړل. او د دغې ورځې څخه ودې رضی الله تعالی عنها ته ذات النطاقین ویل کېږي. اوس نو نطاق څه شی دی؟ نطاق داسې یو ټوکر دی چې په هغه وختو کې ښځو تر ملا تړي لکه یو برداره کمربند، چې دغه نطاق د هغه وخت د لباس یو جزء و. اسماء رضی الله عنها د دغه خوړو د تړلو د پاره یو ټوکر ته ضرورت درلودي، مګر ټوکر نشته، نو یې خپل نطاق څیري او دوه ځایه کوي، یوه حصه پر خپل ملا وتړل او په هغه بل حصه یې دغه خواړه وتړل. او د دغه ورځې څخه ودې ته ذات النطاقین ویل کېږي، یعنی د دوو کمربندو خاونده. بیا نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه د مدینه منورې و طرف ته رهیس و چې د دوی سره په دې سفر کې عامر ابن فهیره هم ملګری شو او هغه لارښوونکی عبد الله ابن اریقط هم ورسره دی. اوس نو لارې په عبد الله اړه لري. اول چې د غار څخه رهیس و د جنوب او یمن پر طرف لاړه، پس له څه وخته د غرب او د دریاب د غاړې و طرف ته رهیس و چې ساحل ورته ویل کېږي، ترڅو وداسې لارې ته ورسېده چې پر هغه لار نه څوک تله او نه چاته ور معلومه و. بیا نو د دریاب یعنی بحر الاحمر د غاړې سره نږدې د شمال پر طرف رهیس و چې دا و مدینه منورې ته داسې لار ده چې نادرا به یو څوک پر دغه لار تلي. ورون دغه د هجرت د لارې تفصیل په کتابو کې راغلی دی، خو څرنګه چې د دغو ځایو څخه د ډیرو ځایو نمونه اوس اوښتي دي او د عمومي لارو څخه هم ډیر لري او چپ دي، نو د هغو ځایو د نومو تر یادولو تیریږم او د لارې لوی واقعات به سره بیان کړم. اول، امام بخاری د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه څخه روایت کوي چې وایي موږ چې په دغه شپه را رهیس وو، دغه ټوله شپه او سبا تر غرمې پورې متګ او مزل وکړي. کم وخت چې غرمه سوه او لار فارغه سوه، هیڅوک پر دغه لار نه تیریده. په لار کې مو یوه ډبره، په لار کې مو یوه ډیره لو او اوږده ډبره ولیده چې سایه یې درلوده او پر دغه ځای لمر نه راتلی. نو مو دغه ډبرې سره واړو. ما په خپلو لاسو ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د بېدېدو دپاره ځای جوړ کړي او پر هغه مې یو فرش اوار کړي او ورته ومې ویل یا رسول الله ته بیده سه او زه به شاوخوا څار کوم. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پریوتی او زه د باندې راووتم، شاوخوا څار کوم. که ګورم یو شپانه دی چې پسونه یې د دغه ډبرې و طرف ته را رهي کړي دي، غواړي چې دی هم دغه سایې ته استراحت وکړي. زه ورغلم او ورته ومې ویل ته څوک یې؟ د مکې یا مدینې د خلکو څخه یو څوک را یاد کړي. ویل د هغه مریی یم. ما ویل آیا په پسو کې د شیدې سته؟ د ویل هو. ما ویل ما ته یې رالوشې؟ ویل هو. نو یې د لوشلو دپاره یوه میږ ونیول. ما ویل اول یې غولانځه د خاورو وریښتانو او خیرو څخه پاکه که، بیا یې ولوشه. ده هم یو کټورۍ شیدې راولوشلې. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته راغلم، هغه بدو دا مې ښه ونه بلل چې د خوبه یې راویښ کړم. نو مې تر هغو انتظار ورته وکړ چې دی صلی الله علیه و آله وسلم راویښ شو. زما سره د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د اوداسه او چښلو دپاره د اوبو یوه مشکوله را سره وه. نو مې د دغه مشکولې څخه دغه د شیدو پر لوښي اوبه توی کړې چې یو څه یخې سوې. او بیا مې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله ویچشه. د صلی الله علیه و آله وسلم هم تر هغو وچښلې چې زه راضي سوم. یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راته وویل ایا د تلو وخت نه دی راغلی؟ ما ویل هو یا رسول الله. بیا نو د هغه ځای څخه رهیس وو. دوهمه واقعه، څرنګه چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه تاجر، ګشته او مشهور سړی و، هر چا پیژندی
او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم کورنۍ سړی وو، هر چا نه پیژندي. اوس چې دوی سره ملګری دي نو کبه په مخه یو څوک ورغلی د ابو بکر رضی الله تعالی عنہ څخه به پوښتنه وکړه چې دا څوک دی. د رضی الله تعالی عنہ ورته ویل دا سړی لار راشي. د هغه به دا خیال سو چې دغه د تګ لار وشوي او د مقصد به د دین او خیر لار و چې ماته زما د آخرت لار راشي. درېمه واقعه سراقه ابن مالک په عربو کې مشهوره جنگي فارس یا پهلوان. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د غار څخه راووته او د مدینه منوره و طرف ته رهیس و، هر چا دا کوشش کاوه چې دوی پیدا کی او د قریشو هغه سل اوشه جایزه واخلي چې د دې جملې څخه یو هم سراقه ابن مالک و. خدا قصه په خپل و سراقه ته پریږدو چې دوی په خپل قصه کوي او په دغه وخت کې مشرک. سراقه ابن مالک وایي زه د خپل قوم سره په مجلس کې ناست وم چې یو سړی د باندې څخه د مکې راغلی. موږ ناست وو، دی راته ودرېدی او ویل یا سراقه دغه اوس ما یو سیاهي د دریاب د غاړې سره ولیده چې فلاني طرف ته رهي وه، ګمان کوم چې محمد او د هغه ملګری دي. سراقه وایي زه پوه سوم چې دغه نفر دوی دي، خو د دې دپاره چې هغه د قریشو جایزه یوازې زه واخلم نو می خبره تیره کړه او سړي ته مې وویل دا دوی نه دي بلکې تا فلانی او فلانی لیدلي دي چې زموږ په مخ کې رهي سوه. سراقه وایي په دغه مجلس کې کښېنستم، داسې حرکت او کار نه کوم چې څوک راپوسي. د قوم د مجلس تر اخره ورسره ناست وم، نه ولاړېدم، ولې که ولاړ سم هغه نور پوښتنه کوي چې چیرې ځې. خبرې او مجلس ورسره کوم. کوم وخت چې دوی ولاړ سوه زه هم ډېر ژر کور ته ولاړم. منځ ته مې وویل چې زما آس وباسه، د فلانۍ غونډۍ تر شا ودرېږه، زما انتظار کوه. ما خپله نیزه غشي او لیندۍ راواخیسته، د کور د شا تر دروازې ووتلم، پټ پټ ورغلم، څو آس ته ورورسېدم. پر آس سپور سوم او پر هغه لار رهي سوم چې هغه سړي ویلي وه. دی نو پر دغه لار پرېږده. هلته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ د ملګرو سره رهي دي. خو ابو بکر رضی الله تعالی عنہ یو څه وخت د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر شا رهي وي، څه وخت وروسته بیا تر مخ رهي سي، څه وخت وروسته بیا راسته طرف ته ځي، څه وخت وروسته بیا چپه طرف ته ځي، یعنی دې خوا ها خوا ته کیږي. مګر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رهي دي، حتی شاوخوا هم نه ګوري، فقط قرآن مجید وایي او رهي دي. څه وخت وروسته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته متوجه سو چې ابو بکر رضی الله تعالی عنہ هر ګړی دې خوا ها خوا ته کیږي. پوښتنه ځینې وکړه، ویل یا ابا بکر څه درته پېښه ده چې مخ او وروسته کیږي؟ ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ویل یا رسول الله یو وار مې په فکر کې را وګرځي چې کمین به درته نیولې وي، یعنی یو څوک به په مخ کې پټ درته ولاړ وي، نو د مخه سم. بیا مې په زړه کې را وګرځي چې د شاده خوا څوک حمله ونه کړي، بیا تر شا سم. بیا وایم څوک د بغل د طرفه حمله ونه کړي، نو د یو اړخ او بل اړخ ته ځم. ورونو ښه متوجه سئ، دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر ساتنه د صدیق اکبر حرص وو. د صلی الله علیه و آله وسلم د ساتنې په سبب یې پر یو ځای طاقت نه کېدی، لکه پتان شاوخوا پر راګرځېدی. په فارسی کې شاعر وایي یک جان چی متاعیست که سازم به فدایت، اما چی توان کرد که موجود همین است. یعنی یو روح دون متاع دون قیمتي شی نه دی چې تر تا یې قربان کم، مګر څه وکم، زه دغه لرم، نور شی را سره نسته. خو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اطمینان او د زړه ډاډ ورکړ، ویل ان الله معنا، الله عز وجل زموږ سره دی، مه بیریږه. نو د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زړه هم پر آرام سو. پس له څه وخت څخه ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ولیده چې ډېر لري یو سړی پر آس سپور دی، په ډېره چټکي او تیزی سره په دوی پسې را رهي دی. ویل یا رسول الله هغه سپور سړی په موږ پسې را رهي دی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نور تکتل، پر خپل لار رهي دی او قرآن مجید وایي.
مګر د ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ فکر په دغه سړي ډیر باندې هغه ډیر تیز را رهیدي او وار په وار ورنږدې کیږي. ابوبکر رضی الله تعالی عنہ په تشویش او پریشانی کې دی ځکه هغه سپور سړی ډیر ورنږدې شو، دونه ورنږدې شو چې د هغه ځای څخه دوی په نیزه وشتلای شي. نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل یا رسول الله ډیر رانږدې شو، د هغه ځای څخه مو وشتلای شي. دلته نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا وکړه ویل اللهم اكفناه بما شئت، الهي په هر شي او هر طریقه چې ستا خوښه وي موږ د څخه وساتې. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دعا څخه نو فارغ شوی چې د سراقه د آس پښه په مځکه ننوته. ځکه هم سخته او ډبرینه مځکه ده، خو د آس پښه په مځکه ننوته او سراقه د آس څخه ولوېدی. سراقه وایي قسم په الله تر دغه ورځې د مخه هیڅ وخت د آس څخه نوم لوېدلی. دا اول وار وو چې د آس څخه لوېږم او بیا مځکه سخته او ډبرینه هم ده، د آس پښه څنګه په مځکه ننوځي؟ کوم وخت چې د آس څخه ولوېدم د هغه غوښې جعبه مې راویسته چې موږ به پال په اچاوه، چې دا د دوی دین او عقیده وه. نو مې د غوښو څخه یو غشي د فال پر قسم راویستی چې آیا په دوی پسې سم کیا ضرر ورسوم کیا. داسې غشي راووتی چې زما د مقصد مخالفه لیکنه پر سوی وه. د فال یا غشي په خوله مې ونه کړه، بیا پر آس سپور شوم. دونه ورنږدې شوم چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم قرائت مې اورېدی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هیڅ نه راته کتل، خو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنہ زما خواته ډیر ګوري. دا وار مې بیا د آس د مخ پښه تر زنګنو په مځکه ننوتې او زه د آس ولوېدم. بیا مې په زور آس راپورته کړ او د آس پښه د مځکې څخه په ډیر تکلیف راووتې. کوم وخت چې د آس پښه د مځکې څخه راووتې د هغه ځای څخه یو ځلېدونکی ګرځ لکه دود راووتی او د اسمان خواته پورته شو. بیا مې هغه خپل غشي راوېسته، د غشو څخه بیا داسې غشي راووتی چې زما نو خوښ. اوس نو سراقه پوسو چې دوی ساتل شوي دي، څوک نشي ورنږدې کېدلی. نو مې ورنارې کړه الامان الامان. اوس سراقه امان غواړي، حال دا چې دی د دوی په وژلو پسې رارهي شوی وو. دوی هم ودرېده. سراقه وایي زه پر آس سپور شوم او ورغلم، او دا حالات چې ما ولیده ما ته دا را معلومه شوه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دین به ښکاره او غالب شي. نو مې ورته وویل چې ستا قوم پر تا سل اوښه جایزه ایښې ده، او په هغه حالاتو مې خبر کړي چې خلقو د ده په باره کې څه فکرونه درلوده. او بیا مې ورته وویل که خواړه او کالوی ته ضرورت لري درته راوړم. دوی شی ونه غوښتي، فقط ویل زموږ حال وساته، یعنی چاته مه وایه. ما ویل دا چې زه ستاسې حال ونه وایم د دغه په مقابل کې څه شی راکوئ؟ ورونو ښه متوجه شئ. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نو ورته وویل چې د مدینې څخه به اوسکي یا خرما درته راولېږم او نه د کومو پیسو وعده ورکړه، بلکې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل څنګه به یا سراقه چې د کسرا وشي ستا په لاس وي. ورونو تاسو ته معلومه ده چې د فارس و پاچا ته کسرا ویل کېده چې په هغه وخت کې د مځکې پر مخ تر ټولو لو پاچاهي وه، او دغه کسرا به د سرو زرو وشي په لاس وه. اوس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سراقه څخه پوښتنه کوي چې د کسرا وشي ستا په لاس وي، یعنی ستا د زړه احساس به څه وي، څه حال او کیفیت به دي وي. سراقه ته دا خبره عجبه او بیا مفهومه معلومه شوه چې دا څه وایي او څنګه خبره ده. نو ویل کسرا نو شیروان. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل هو نو شیروان چې د فارس پاچا دی او د هغه وشي ستا په لاس وي. ورونو اوس نو دغه خبرې او موضوع ته یو څه توجه وکړئ. یو نفر چې د خپل قوم څخه په پټه او په هجرت راوځي او د پر سر د قوم د طرفه څخه سل اوښه جایزه ایښول سوي وي او د سر یې په کار وي او دغه اوس د سره هیڅوک او هیڅ قوت هم نشته. دغه نفر وایي چې دی به د مځکې د پاچاهانو پر هغه لوی پاچا کامیاب شي او وشي یې وسراقه ورکوي.
دا نه سره لګیږي عقل یې نه قبلوي دا عجبه ده دغه اوس په خپل د سر د خلقو په کار دی او د سره هیڅ قوت او طاقت هم نشته او دی بیا وعده ورکوي چې مسلمانان به د فارس پاچاهي اشغال کړي او د کسرا هغه کسرا چې په مځکه کې تر ټولو لوی پاچا دی د هغه وشي به په غنیمت واخلي او دا هم پس له 100 او 200 کلو نه پیښیږي بلکې ستا په وخت کې به پیښ شي یا سراقه اوس نو سراقه ورته وایي یا محمد صلی الله علیه و آله وسلم ما ته د امان یو ورقه راولیکه اوس به زه په تا څوک نه خبروم او ته به د امان ورقه رانیوشته کې کوم وخت چې زما و تا ته ضرورت پیدا سو ته به امان راکوي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ ته وویل چې وسراقه ته د امان خط ورولېکه ابو بکر رضی الله تعالی عنہ هم داسې لیک ورکړي چې نوشته شوی و دغه سراقه د مسلمانانو څخه په امان دي یعنی هیڅ وخت ضرر نه ورسوي په دې شرط چې دوی به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت خبر وچاته نه وایي څوک وایي دغه نوشته عامر ابن فهیره رضی الله تعالی عنہ وکړه څوک وایي ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ وکړه سراقه هم هغه نوشته ورسره واخیسته او رهیسو واقعا یې د حال وهي چاته ونه وایي حتی نور داس خلق هم په مخه ورغله چې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پسې ګرځیدل خو سراقه به ورته ویل د دې منطقې معلومات ما وکړي دلته څوک نشته سبحان الله د ورځې په شروع کې دای پسې ګرځیدي او د ورځې په آخر کې دای چوکیدار او ساتونکی شو نور خلق هم د هغې لارې د تعقیبولو څخه منع کوي تقریبا اتکاله ورسته د حنین په غزا کې سراقه ابن مالک د مسلمانانو د طرفه بندي ونیول شو دغه لیک او نوشته په هغه ورځ ښکارا کړ کوم وخت چې مسلمانانو په جنگ کې ونیوي د ویل زما سره ستاسو د نبی د طرفه د امان لیک سته هو العجب ده کومه ده هغه نوشته ده هم هغه نوشته ورته راوېستل صحابه کرامو ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تراوستي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل یوم بر و وفاء یعنی هو د وفا او نیکی ورځ ده الهی هو هم پریښاو رښتیا هم دا وفا ده ځکه د حنین غزا پس له څو کال څخه پیښ شو او د حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ د خلافت په وختو کې چې د فارس شارونه یو په بل پسې نیول کېده فارسیانو شکست وخوړي کسرا وتښتېدی او د کسرا خزانه زر او جواهرات په غنیمت ونیول شو او ټول جواهرات و امیر المؤمنین حضرت عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ته راوړل شو دغه جواهرات په جمله کې د کسرا وشه هم و دلته نو عمر رضی الله تعالی عنہ امر وکړي چې خلق دی راټول سي خلق راټول شو بیا یو سراقه ابن مالک ته چې مسلمان شوی وو ورژغ کړ دغه د کسرا وشیه د سراقه په لاسو ور واغستل او لاسونه د لوړ ونیسه چې خلق یې وویني او د خلقو په مابین کې تیرسه د کسرا وشي د سراقه په لاس دی او لاسونه لوړ نیولې دي د خلقو په مابین کې تیریږي عمر فاروق رضی الله تعالی عنہ ورته وویل خلقو ته ووایه چې د هجرت په ورځ رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څه درته وویل اوس نو سراقه لاسونه لوړ نیولې دي د کسرا وشي شرنګوي او وایي زموږ نبی صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت په ورځ په داسې حال کې چې د قوم د طرفه په دپسې خلق ګرځیده د بیر او خوف حالت کې وو ما ته دا زیری راکړي کیف انت یا سراقه وفي يديك سواري کسرا یعنی څه حال بدوي یا سراقه چې د کسرا وشي د پلاس نو هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وینا او پیشګویی پس له لږ کلو څخه ښکارا او پیښ شو صادق المصدوق صلی الله علیه و آله وسلم مخبر صادق دی درې مواقع رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ملګری په آرام زړه د مدینه منورې پر طرف رهیدي د قریشو د شر څخه خلاص او فارغ دي مګر پر هغه معروفه او مشهوره لار نه بلکې بل نوې او نامعلومه لار ده او مدینه منورې ته نږدې شو خو په لار کې پر یو خیمه ورغله چې دا خیمه د ام معبد خیمه و
معبد چې یوه سخي زړوره او فصیحه ښځه وه، د خپلې خیمې سره به ناسته وه. هر مسافر چې به پر دغه لار تېرېدی دې به خواړه او اوبه ورکولې. اوس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابوبکر رضی الله تعالی عنه پر دغه خیمه راغله. کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ملګری یې و دغه خیمې ته راورسېده، د ښځې میړه هم نه موجود، یوازې یوه ښځه په دشت کې د خیمې سره ناسته ده، ځکه دغه معبد د هغه کوچي عربو څخه و. نو ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه د ښځې څخه پوښتنه وکړه چې د خوړلو یو شی در سره شته، ځکه د دوی خواړه هم خلاص شوي وو او دوی پر داسې لار تله چې هلته نه کلي او نه کورونه وو او نه بل څوک پر دغه لار تله. نو ځکه دغه ښځې ته وویل چې ستا سره د خوراک یو شی شته چې در څخه رانیسو؟ ښځې ویل که زما سره یو شی وای تاسې به د هغه غوښتنې ته نه وای اړ شوي، یعنی بې غوښتنې او طلبه ما درکاوه. موږ سخیان یو، دې ته ضرورت نشته چې میلمه یې په خوله وغواړي، مګر والله د خوراک هیڅ شی را سره نشته. خو هلته د خیمې سره یوه وچه ډنګره ضعیفه او زړه میږ ولاړه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته وویل یا معبد دغه میږ څه شي ده؟ هغې ویل دا یوه میږ ده چې ضعف او ډنګرتیا د رمې څخه پاته کړې ده. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ویل شیدې نه لري؟ ښځې ویل دا تر دې ډېره ضعیفه ده چې شیدې دې وکړي. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل اجازه راکوي چې دغه میږ ولوشم؟ ښځه اریانه شوه چې دا څه وایي، وچه میږ ده دی وایي زه ولوشم؟ ښځې ویل که شیدې پکښې شته ولوشه. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په خپل مبارک لاس سره د میږ غولانځه مسح کړه او بسم الله یې وویل. د میږ د غولانځې څخه شیدې راتوی شوې. ښځې ته وویل یو لوی لوښی راکړه. هغې هم دونه لوښی ورته راوړي چې د یوې لوی ډلې بسېدی. رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم دغه میږ تر هغو پورې لوشل چې دغه لوښی په شیدو ډک شو. اول یې و معبد ته شیدې ورکړې، هغې تر مړېدو او اوبه کېدو پورې وڅښلې. بیا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګرو وڅښلې او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وڅښلې. دوهم وار یې بیا میږ ولوشل. د معبد ټول هغه لوښي چې دې درلوده د شیدو ور ډک کړه. دا ورته ګوري او په تعجب کې ده، ځکه هغه میږ چې دې درلوده دا په خبره و چې هغه وچه ضعیفه او ډنګره ده او اوس یې دونه شیدې وکړې چې دا په خپله ورته اریانه ده. خیر، رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ملګری یې ابوبکر صدیق رضی الله تعالی عنه ځینې رهي شول. لږ وخت وروسته ابو معبد یعنی د ښځې میړه په داسې حال کې چې وچې او ډنګرې میږې یې را رهي کړې وې خیمې ته راغلی. کم وخت چې د کور ټوله لوښي په شیدو ډک ولیده په تعجب کې شو. ویل دا شیدې د کومه شوې؟ میږې وچې دي او په کور کې هم د لوشلو حیوان نشته. ښځې ویل دلته یو مبارک سړی تېرېدی، دغه ټولې شیدې یې د دغه وچې او ډنګرې میږې څخه ولوشلې. دا د هغه مبارک سړي برکت دی. سړي ویل دا سړی والله هغه څوک بولم چې قریش پسې ګرځي. ته د چهرې او قیافې بیان راته وکړه یا معبد. ورونو دغه د معبد قصه ټول مؤرخینو د تاریخ علماو او پوهانو بیان کړې ده او د دې سبب چې ټول مؤرخین دا قصه بیانوي دا دی چې معبد یوه هوښیاره، پوه، ذکي او ډېره فصیحه ښځه وه. په ژبه کې یې ډېر فصاحت او بلاغت و. د سیرت په ټولو کتابو کې او په ټوله هغه احادیثو کې چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافې وصف پکې بیانېږي، هیچا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافې داسې دقیق او فصیح وصف نه دی کړی لکه څرنګه چې دغه معبد کړی دی. سره د دې چې معبد بیل دغه یو څخه بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نه دی لیدلی. هغه صحابه کرام چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره یې کلونه تیر کړي دي، هغه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافې دغه صفت نه دی کړی او نه کولای شي لکه معبد چې کړی دی.
نو د دې جهته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافه په وصف کې هغه اساسي مرجع د معبد حدیث بولی. کڅوک د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافه وصف او بیان غواړي د معبد تر حدیث بل دقیق او واضح حدیث نسی پیدا کولای. دا یې په داسې فصیحه او بلیغه طریقه سره صفت کوي لکه اوریدونکي چې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته ګوري او هغه مختوي. نو د دې جهت څخه ټول مؤرخینو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافه په اړه کې د معبد دغه قول ساتلی دی ځکه چې ډیر فصیح دی او ډیر اهمیت لري. اوس به د معبد هغه بیان چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په اړه کې کړی دی درته وایم او بیا به په پښتو ترجمه درته بیان کوم. کوم وخت چې د معبد خاوند د دې څخه پوښتنه وکړه چې دغه مبارک سړي شکل او قیافت څنګه و، دی ورته ویل رأيت رجلا ظاهر الوضاء أبلج الوجه لم تعبه نحلة ولم تزر به سقلة وسيم قسيم في عينيه دعج وفي أشفاره وطف وفي صوته صهل وفي عنقه سطع وفي لحيته كثاثة أزج أقرن إن صمت فعليه الوقار وإن تكلم سما وعلاه البهاء أجمل الناس وأبهاهم من بعيد وأجلاهم وأحسنهم من قريب حلو المنطق فصل لا نذر ولا هذر كان منطقه خرزات نظم يتحدرن ربعة لا يأس من طول ولا تقتحمه عين من قصر غصن بين غصنين فهو أنظر الثلاثة منظرا وأحسنهم قدرا له رفقاء يحفون به إن قال أنصتوا لقوله وإن أمر تبادروا لأمره محشود محفود لا عابس ولا مفند. ورونو هغه د عربي خوند او فصاحت زه د پښتو په الفاظو کې نسم پیدا کولای چې په هغه خوږوالي سره درته ترجمه کوم، خو بیا به هم دغه د معبد فصیح او بلیغ بیان په خپل ناقصه ژبه د پښتنو ورونو د پوهېدلو لپاره په پښتو سره ترجمه او بیان کوم. معبد وایي داسې یو سړی مې ولیدی چې نور پر ښکاره و، روښانه مخ یې و، دنګرتیا تکلیف نور کاوه او د چاغښت عیب نه پر ویل کېدی، یعنی نه چاغ و نه ډنګر، ښایسته او نوراني و، سترګې یې تورې وې او باڼوګان یې اوږده وه، په آواز کې یې ښایست و او په غاړه کې یې اوږدوالی و، ږیره یې ګڼه وه یعنی ډکه ږیره وه، اوږدې کږې او سره مشتې ورځې یې وې چې چپ به و، هیبت او دبدبه یې درلوده او که بې خبرې کولې هوښیارې او د محبته ډکې به وې. د لرې تر ټولو خلقو ښه ایسېدی او د نږدې تر ټولو ښایسته او باعزته و، خبرې یې خوږې وې، سره جلا جلا وې، نه ډېرې وې نه لږ، یعنی نه ډېرې خبرې کولې چې پر چا وغمیږي او نه دونه لږ وې چې څوک په پوه نسي. هره خبره یې جلا او د فهم وړ وه، خبرې یې لکه پیول سوي ملغلرې یوه په بل پسې راتویېدې، چارشانه و، په جګوالي کې یې کمینه وه او نه په سترګو کې ګردۍ معلومېدی، یعنی نه جګ و نه ګردۍ. د دوو شاخو یا ګلدستو په مابین کې یو شاخ یا ګلدسته وه او په درو سرو کې وده ته ډېر کتل کېده. د دې خبرې څخه مقصد دی صلی الله علیه و آله وسلم او د ملګری ابو بکر او عامر ابن فهیره دي، یعنی دوی درې لکه د درخت درې شاخه یا د ګلانو درې ګېډۍ داسې وه، خو سترګې د ده څخه نه اړول کېدې او په قدر او عزت تر نورو بهتر و. ملګری یې درلوده چې پر ده مهربانه وه، چې ده به خبرې کولې د ده خبرو ته به چپ وه، یعنی غوږ به ورته نیولی او که به یو کار ور وفرمایه د هغه په عملي کولو کې به چابکي کول، ملګرو یې اطاعت او فرمان برداری کول، ورین تنده یې و او په خبرو کې عبث
او بهوده خبرې نه وي. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د قیافه هغه بیان وو چې معبد وخپل میړه یا خاوند ته دغه علامه وویلې. نو ابو معبد د ښځې میړه وویل والله دا د قریشو هغه صاحب او ملګری دی چې موږ یې په مکه کې خبرې اورېدلې دي او ما دا قصد کړی دی کومه په واسه فراسوه چې د ملګری سم، یعنی کوم موقع برابر سو ملګرتیا به کوم. دا د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت د لارې هغه واقعه چې د معبد سره ولیدل. په دغه وخت کې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د معبد و خیمه ته ورغلی وو، په مکه مکرمه کې په لوړ اواز سره ځینې بیتونه ویل کېده چې خلکو اوریده او د بیتو ویونکي نه لیدل کېدی. محترم ورونو، زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکي کې واوري. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.